څوک وایي په مونږ باندې قرض دی، قرضونو کې ګیر یو، د قرضونو د ختمېدو بندوبست نه کیږي، او یا بندوبست شته خو وخت پالي، یا چا روزګار روان کو او وایي چې بایي قرضونو کې زه مبتلا نه شم. نو د هغوی دپاره زما دوه عملونه، دوه وړې وړې وظیفې تاسو له درکومه چې انشاءالله دا کوئ که نه، الله جل شانهو به تاسو د قرض نه خلاصۍ داسې بندوبست په دله کوي که نه چې تاسو به حیران یا ربه د کم سیډ نه تا د دې قرض د ختمېدو بندوبست وکړو. نو دوه عملونه واړه واړه دي. لولنی پکې دا دی که نه چې ورځې وکړو شپې کو هر ټیم وي په اودس کې دا کو په چا قرض وي هغه خپل کور والا زنانه ته هم کولی شي، په خپله هم کولی شي، ښه ټول یې کولی شي. صحیح شو، په چا قرض دی د ټولو نه مخکې به لولنی چې کوم عمل دی اودس پوه کړي، اودس ښایسته اودس پوه کړي. صحیح ده، د هغې نه پس په درې پیرې درو شریف وو چې کم تاسو له درځي درې پیرې به درو شریف وایي. د هغې نه پس په اخیرنو صورتونو کې یو صورت دی، د الله صورتونو دی اخیرني، په دې کې یو صورت دی، یو کم یو دی. اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. دا وړوکه صورت ده، دا با 41 پیری وي، 41 پیری. صحیح شو، 41 پیری دی وي. دا غینه پس په بیا درې پیری درو شریف وي، او دې نه پس په بیا سکه بیا به دعا کې چې کوم دعا کې الله به قبلی ښه ته ګوره چې الله دې قرضونه ختمی او کنا خو سو یقین سره به خبره کو. صحیح شو، دویمه بل دعا، دویمه د ماغوستن د مون نه پس، ماغوستن د مون نه پس 11 پیری به درو شریف وي، 11 پیری. خو درود ابراهیم نه دا ډیر بهتر دی بیا چې دا ویل شي 11 پیری درود ویل مبارک. دا غینه پس په یا معزو، یا معزو زید زیخه زی تر شوی ویډیو هم ما وګړه پای کې ډیر مسله راغلی و، هغه ملګری بیا پارٹی کې باندې نه فویدله. یا معزو زی زیخه زواد نه دیخه زیدا، یا معزو بس سو پیری وی، یعنی 11 پیری دی سو وی درو شریف وی په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې. بیا بس کې بیا با 11 سو پیری یا معزو وی، دا غینه پس په با 11 پیری درو شریف وی دا عمل براتینګه ښه په دې کې با قزای نه راولې چې یو ورځ دی وکو او دوه ورځې دی ونه کو، قزای په پکې نه راولې همیشواله په دې کې راولې. ته بیا ګوره چې الله جل شانه قرض څنګه ختمي پوهه بم پې نشي، او چې چا چې روزګاري قرض به پېنه راوړي ښه. لولنی دا په اسانه تهمې، لولنی دا چې په اودس کې درې پیرې درو شریف، 41 پیرې اذا جاء نصر الله والفتح، دا هغې نه پس بیا درې پیرې درو شریف. صحیح ده، او بیا دعا ده. دویم عمل د ماوسن مون نه پس په اودس کې 11 پیرې به درو شریف، دا هغې نه پس په بیا یا معزو بل دعا ورسره هم راغلي وبار کې یا معزو دا با سو پیری وی، دا غینا پس پا بیا 11 پیری درو شریف وی. دا عمل با کوئی پا دی که با کمواله نرا ولی تاسو بیا گور انشاءاللہ چی ستاسو قرض بیا ختمی گیا و کنا، خو پا شرط دا دی چی سسری یقین سری خواب چی یقین امی ارسا با کی گی. صحیح انشاءاللہ دی من کوئی شو بخجی.